دلوی سپیڅلي څښتن تعالی په سپیڅلي نامه ټولو کتونکو او اوریدونکو ته چې اوس به څوک مونږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څوک بیا مونږ وروسته ګوري هغه ټولو ته ډیر سلامونه او درناوی. الله دې وکړي چې ټول سره روغ جوړ او خوشحاله یاستئ. ملګرو، نن خو ما عنوان کې د رسنو په اړه یو څه هلته لیکلي دي چې په هغې موضوع به لنډې خبرې کوم، خو د هغې د مخه لږ مخکې څه د مخه جو بایډن خبرې کولې لکه په ژوندۍ بڼه هغې خبرې کولې، بیا یو څه ما په پښتو ته وژباړل، خو ډېر لږ مې وژباړل ځکه ماندې خبرې هم څه تېرې شوې، ځکه دا پروګرام موږ له ناوخته وکړو. خو هغې کې هغې یو څو خبرې وکړې، د هغې باره کې تاسو سره لنډ خپل نظر شریکوم. چې هغې کې د هغې یوه خبره چې هغې وکړه، وایي چې افغانستان چې دی د نړۍ د وخت د قدرتونو ادیره ده، او سره یا د امپراتورونو یا د امپراتورو ادیره ده د وخت. دا خبره وکړه، بیا د هغې سره پورې اضافه کړه چې موږ د شلو کالو نه په افغانستان کې موجود یستو، موږ ډېر کوشش وکړو خو ځینې شیان د وسه وځي. نو موږ د پردي په جګړه کې، کورنۍ جګړه کې، د یو د پردي هیواد په کورنۍ جګړه کې نور موږ خپل مصارف یا کوم مصرف چې کیږي هغه نشو کولی او نه خپل بچي هلته قربانولی شو. وایي دا د افغانانو خپل کار دی چې خپل هیواد څنګه جوړوي. موږ چې کوم مقصد دپاره راغلي وو هغه چې په هر رقم وو هغه خلاص شو او موږ به بېرته ځو. هغه ویله که په ما باندې په داخل کې کوم نیوکې کیږي وایي هغه صحیح نه دي. نو دا خو د هغې خپل نظر و، راغله افغانستان ته د شلو کلونو څخه دغلته وو او په اخره کې په داسې حالات کې لاړ چې بېرته زموږ هیواد نږدې و چې د کورني جنګ په اور کې اخته کړی وی. خو دا د افغانانو کوشش و چې په دغه کورني جګړې نه ځان راوباسي، او دغه یو پړاو چې وو دا تر اوسه پورې ښه روان دی، ځکه په سوله ییزه توګه باندې طالبانو ته حکومت یا دولت وسپارل شو. دا خو یو ښه دغه، ځکه تېر ځل په کورني جګړو کې ډېر ویرانی او ویجاړي وشوله، ډېر افغانان کډوالۍ ته مجبور شولو، ډېر پکې شهیدان شولو، ډېرو پکې خپل د وجود یا د بدن آزاد لاسه ورکړل. نو په دې ځل باندې که سړی ورته وګوري ډېر زیات په سوله ییزه توګه په نسبت د تېر ځل دا د یو پړاو نه بل پړاو ته یا د یو حکومت نه بل ته سپارل دا په سوله ییزه توګه وشولو، مړي هم پکې ونه شولو، هېوادوال یا زموږ افغانان کډوالۍ ته هم اړ نه شولو، وطن هم لا تر اوسه پورې وران نه شو. دا چې وروسته نه پوهېږو چې څه به کېږي، هغې نه یو الله سره هغه علم دی. خو تر اوسه پورې لکه دغه ډېر زیات هغه بربادي چې وه، چې دښمنانو غوښتل یا دښمن هېوادونو غوښتل چې په افغانستان کې وشي، د هغې نه ښه دی تر اوسه پورې الله پاک افغانان وساتل. دویم خبره ما دا کوله چې هر هغه رسنۍ چې افغان ضد وي په هغه باید وتړلی شي او هغه خپرونو ته پرې نه خوستلی شي، ځکه یو خو هغه په ولس کې اختلاف پیدا کوي، بل هغه د افغان ضد نه، د افغان د نوم یا د افغان د کلمې ضد دي، بل د افغانستان ضد خپرونې بیا کولې چې د افغانستان نوم موږ ته قبول نه دی. نو دغه رقم خپرونې او دغه رقم رسنۍ چې دي، دې باندې باید تل پابندي ولګول شي یا وتړلی شي. بل زه تاسو سره دا یو انځور در ښکاره کوم چې دا ما مخکې د پنجاب رسنۍ په هغې کې ما ولیدل چې د دوی نه ډېر زیات سکه تاسو سره ول دا انځور وګورئ، دا هغه کسانو چې د طالبانو د راتګ د مخه هم چې هغوی د دولت ونیسي دوی اسلام آباد ته تللي وو، اوس په دې اخرو کې بیا هم لاړ. همدا هغه خرڅ شوي رهبران دي چې تر یو وخته پورې په افغانستان کې سکي د افغانستان هر څه استعمالوي، مګر به ډېر په اسانۍ باندې خرڅېږي او استعمالېږي. نو دوی یو ځل بیا به برخه غواړي
د پاکستان یا د پنجاب نه نو دوی هلته تللي دي چې په دغه دولت کې دوی ته غټه برخه ورکړی شي یا غوړه برخه ورته ورکړی شي چې دې کې د مسعود دورونه دي قانوني دی پکې د هزارګانو دوه مشران پکې دي تاسو به وینئ نو دا هماغه کسان دي چې بس تلې د چوکو یا د کرسو یا د قدرت لپاره خپل قومونه لکه تاجک ازبک دای خرڅ کړي دي خو دوی خپل جیبونه ډک کړي دي نو دغه څیرې دي دا همیشه صرف قدرت غواړي او خرڅ شوي څیرې دي او په هیوادوالو ته معلوم شوي څیرې دي نو وایي نور افغانان په دې باندې دوکه نه شي دا څیرې باید وپېژني چې دا خپله د افغانستان څخه دوی ریښې نه لري دوی همیشه د پردو په اوږو باندې په هیواد باندې غواړي حکومت وکړي څنګه زکس لري کوم ورونو په دې دومره دغه کې زه د میرویس نیکه په اړه یو څه ویل غواړم ځکه هغه داسې هغه اولنی رهبر و چې هغې خپله د افغانستان څخه پاڅون پیل کړو هیڅ پردی لاس په هغې کې موجود نه و او هغې خپله داخل نه ټول افغانان په ځان باندې راجمع کړله او پاڅون یې وکړو او هغه وخت دا کوم ایران چې دی د دوی هغه کوم ولایتونه چې د افغانانو نیولي وو هغه یې ترینه آزاد کړله او د یو افغانانو ته او پښتنو ته د خپلواک هیواد هغه دغه ورپرېخوستله نظریه نو بیا هماغه و چې افغانانو پرله پسې په ایران باندې حکومت وکړو هماغه و دا بنیاد چې و دا وله میرویس نیکه یې خوستلی و او د خپلواکۍ په خوند باندې افغانان پوه شول چې خپلواکي یعنې څه نو دا چې دی دا میرویس نیکه نه بغیر بیا د نورو رهبرانو کې دا کار نه و احمدشاه بابا خو بیا لوی افغانستان هغه نقشه جوړه کړله خو د میرویس نیکه چې و هغه وخت کې هغه حکم پاڅون چې و کو ډېر مشکل حالات هم و ځکه چې د افغانستان ډېره برخه چې وه هغه د ایران د دولت نیولې وه په هغه وخت کې نو هغه یې ترینه آزاده کړله نو ما خو خبرې وکړې دا راسا صاحب ما سره په سټوډیو کې دا به څه خبرې وکړي بیا زه لنډې بېته نورې څه خبرې کوم نو بیا به ستاسو څخه خدای پاماني واخلو څنګه زه به ډاکومنټونه ما دغه دغه کړي وو ډاکومنټونه به زه دغه کې مخکې کومنټونه ما ته نه ښکاره کېدل زه به نجیب راسا صاحب زه به یو څه کومنټ ولولم بیا به وروسته تاسو ته نوبت درکړم دي کې څنګه دي کې څه لیکلي یو کومنټ دی وایي د لطیف الله کا موال باید پوښتنه وشي چې چرته او له چا سره دی نو د دې نه خو دا خو ما سا کومنټ دلته ولستو دا باید ټولو ته ورسیږي بل دې کې لیکلي زماني صاحب سلام علیکم تاسو ته ستاسو لیدونکو ته نړۍ مننه وروره عبدل منان دی احمدي ورور دی نو نور څه به چې خاص کړه نو ها نور به د سلا اوس خاص کومنټان کومنټ نه شته سرګندو نه شته راز صاحب تاسو خپل تفسیر شروع کړئ به کې څه وزغه بس تاسو سره شته زماني صاحب تاسو ته سلامونه او ټول هیوادوالو ته سلامونه په دې پویګم چې ټول هیوادوال خپه دي او ټول پښمرته دي ټول مایوس دي یو ګمبس حالت کې دي چې څه به پیخیږي څه به راځي نو طبي خبره ده نو زه هم نه غواړم چې داسې داسې د خبرې وکړم چې غواړم چې یو څو خبرې وکړم چې دا د دوستانو مورال باندې یو څه مثبت تاثیر ولري دوستانو اول خو تاسو ته زه ویم چې کل نننی افغانستان چې دی دا چې زه ګورم دغه نوی نسل چې راژوندی شوی دی یعنې دغه تعلیم تربیه یعنې دغه هغه افغانستان اوس نه دی چې هغه د 2002 کال کې چې افغانستان و چې هغه وخت کې چې هیڅ شی نه و اوس خو سړی سره هر سړی سره په لاس کې تلویزیون هم شته دی او د دنیا هم یو کلی غوندې راټوله شوې ده او دلته په دې یو اشتمه پیړۍ کې په زور حکومتونه نه چلیږي او نه چلیدلی دي او که هم چلیږي تر یو محدود وخته پورې او بېرته ورکیږي نو داسې دا او بل دا د غټو سیاستونو لوبه ده چې اوس په افغانستان کې روانه ده دوستانو دغه بعضې اوازې چې په فیسبوکونو کې کته پورته کیږي دا ډېرې مللی او ډېر باندې پام هم کوئ او چرت ور باندې مه خرابوئ
ځکه چې نړیوال او امریکا چې کومه دغه لوبه اوس په افغانستان کې دغه سیستم روان شوی دی، دې باندې هغوی پوهېږي او هغه سیستم باندې پوهېږي چې څه رقم د خپل هدف ته ورسیږي او دغه کې. نو دا ډېره غټه لوبه ده، دا ډېر وخت غواړي چې د دې په ارتباط سړی تشریحات ورکړي. زه د ډاکټر صاحب اشرف غني د یو افغان په صفت باندې ډېر منندوی یم چې دې داسې یو کار وکړو په تاریخ د افغانستان کې چې یو د یو هیواد تسلیمېدل، یعنی د یو چا یو نظامي یو پوزه پکې هم نه شوله، او خدای نخواسته هغې کولی شو چې مقاومت هم وکړي، اردو هم تقویه کړي، بهرنیانو هم سره کومک کوو. نو که داسې یو حالت راغلی وی، هر روز مره به ځوانان وژل کېدلی، روز مره به دښمنیان زیاتېدلی، ځکه چې که یو طرف ته یو نفر ولګېږي طبیعي خبره ده چې هغه بلې غچ اخلي. نو دغه پروسه به روانه وي او دا جنګ به زموږ به خدای خبر شي کوم ځای ته رسېدلی وی. نو خوشبختانه دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده دوستانو، او دا موږ چې اوس دغه میډیا ګورو، هغه افغانان چې پخوا وو هغه اوس نه دي، اوس خلک رایق شوي دي، اوس خلک خپل حق غواړي. هر سړی د دې دغه دی چې داسې یو ازادي غواړي چې هغې کې دغه انساني حقوق، بشري حقوق، دغه هر څه چې په یوویشتمه پېړۍ کې اوس موږ او تاسې د یو انسان ضرورت دی، یعنی دغه ټول دغه باید په یو ټولنه کې صحیح خبره ده چې هغه سنتي ټولنه چې هغه د کلتور عناناتو په خاطر باندې هغه بعضې مسایل باید سړی په نظر کې ونیسي. او بل دوستانو، تاسې افغانستان چې دی دا اوس په دغه په افغانستان کې ډېر نظامونه تللي دي، راغلي دي، دا یو نظام هم داسې دوامداره نه پاتې کېږي. افغانستان تقریبا په دې 5000 کلن تاریخ کې ډېر سختې تیرې کړي دي. افغانستان یو داسې یو ملک په منطقه کې پاتې شوی دی چې با تمدن ملک و، کلتوري لرو، فرهنګ یې لرو. په افغانستان کې علم و، غزنی زمونږ وګورئ یو ښار دی چې د اوسه پورې، همداسې بامیان وګورئ، همداسې بلخ وګورئ، همداسې هرات وګورئ. نو دا داسې یو زمونږ یو داسې یو ملک دی چې دا یو تمدن لري، یو تاریخ لري. نو دا داسې یو د څو ورځو په خاطر باندې څوک زمونږ نه دا شیان نه شي اخیستلی، او بیا خصوصا په اوسني وخت کې چې افغانان ماشاءالله رایق شوي دي د خپل حق او د خپل حقوقونه، د خپل فرهنګ، د خپل کلتور، د خپل ملي عناناتو نه دفاع کوي. دلته دا زما شاته بیرغ پروت دی دوستانو، دا زما زړه دی، دا زما ایمان دی، دا زما ځان دی، ځکه چې دا زما هویت ماته ښیي. الحمدلله کلمه پکې شته دی، بسم الله پکې شته دی، منبر پکې شته دی، محراب پکې شته دی، دغه هر څه زموږ په اسلامي اصولو برابر بیرغ دی. دغه نور بیرغونه چې دغه حزبونه دي کته پورته کېږي، صحیح خبره ده، چې په قدرت راځي خپل بیرغ دې ولګوي، ولی ملي بیرغ چې دی دا ملي بیرغ دی، دا د یو چا پورې، یو ګرو پورې، یو د وخت زمان دی، یو قومندان، یو بل چا پورې دا هېڅ تړلی نه دی. دا یو ملي بیرغ دی، دا زموږ یو ملي هویت دی چې موږ خلکو، موږ جهان ته ښیي چې دا زموږ یو سمبول دی. نو په هیڅ صورت کې موږ د دې طرفدار نه یو چې بیرغ تبدیل شي یا په ملي بیرغ باندې، ځکه د ملي بیرغ تبدیلېدل د یو انسان هویت ورکېدل دي. او بې خصوصا هغه دولت چې تر اوسه پورې دوستانو، یو بله خبره درسره شریکوم، یعنی په هغه په جهاني په سیستم دغه باندې، په هغه سیاسي دغه باندې، یو رئیس جمهور چې کله استعفا نه ورکوي او هغه مجبوري کې چې یو ملک پرېږدي، نو دا داسې ساده خبره نه ده دوستانو. دا جهان اوسېږي، دا هر څه اوس دغه کېږي. خو زه په دې سیاسي خبرو زه اوس ډېر بحث نه کوم، چې ستاسو چورت نور هم خراب نه شي. نو انشاءالله زه امیدوار یم چې ډېر ښه حالت مخې ته را روان دي، انشاءالله ډېر ښه زیری به وشي د افغانستان د ترقۍ، د آبادۍ، د افغانستان د پرمختیا، او دې کې به د ټول افغانانو حقوق به پکې خوندي انشاءالله. داسې د حالت چې زه چې کومه پیشبیني لرم دوستانو، داسې ونه وایو چې زه کوم ځای نه دغه لرم، دا زما داسې خپل پیشبینی ده چې تاسو سره شریکوم. نو انشاءالله هر څه به خدای وکړي، خدای به جوړ کړي. او خوشحاله په دې مې چې هر ورځ به موږ په فیسبوک کې اورېدل چې په پلانکي منطقه کې د دومره طالبانو وژل شول، په پلانکي منطقه کې دومره عسکر وژل شول، دومره خلک بېځای شول، دومره ملکي تلفات وشول، دغه بم دغلته خلک ووژل، دغلته انتحاري وشو. یعنی فضل د خدای دی چې دغه مرګ ژوبله نه وي، او دغه نورې خبرې چې په ټوپک خبره نه وي، په خولې خبرې، په سیاست خبرې، په منطق خبرې، دا حتماً ځای نیسي انشاءالله. تاسې مه دغه کېږئ، مایشه کېږو دوستانو. نو انشاءالله هر څه به خدای وکړي، او الله مهربانه دی، او په دې افغان ملت به الله ورحمېږي. نو باورا صاحب، د دې په خاطر چې وخت دغه نه شي، زه ډېرې خبرې نه کوم، نو زه استاذ ته وخت درکوم. او سړی به نه راسا صاحب، یو خو داسل چې ملګرو کله چې نوی یو بدلون راځي، هغه د بدلون سره انسان لکه عادت نه وي، نو تر یو وخته پورې هغه نه خوښوي. لکه څنګه چې موږ که وګورو چې کله شمالي ټلواله د
امریکا په زور باندې په افغانستان باندې حمله وکړه او دای په وخت کې طالبان شکست وخوړو، نو هغه نوی بدلون هم په ډېرو افغانانو باندې بد لګېدو، خو د وخت تېرېدلو سره بیا افغانان چې دي د هغې سره عادت شلو، عادت یې واغوستو. نو عادت چې واغوستو بیا د هماغه دولت نه دفاع هم شروع کړه، د هغې سره ومدرېدل، بیا ځینې بنسټونه جوړ شلو، عسکري قوه جوړه شوه، ملي اردو جوړه شوه. نو د وخت تېرېدلو سره بیا خپل هغه سیستم خپل زیات راغی. داسې اوس هم دا خو دا پرې په سوله ییز انداز باندې دا لکه دا کوم دولت چې و یا زموږ حکومت چې و دا په سوله ییز انداز باندې دغه انتقال شو طالبانو ته. نو دا کار ښه و چې یو مرګ ژوبله پکې ونه شوله. نو انشاءالله تعالی که دلته ښه کار وشي او ملي شخصیتونه د طالبانو سره ودرېږي او ملي لاره ورته وروښي، نو هغې هم که په دې وتوانېږي ښه کار وکړي، بیا به یو وخت کې تاسې د هغې څخه هم همدغه شان ملتیا به هم ورسره کوئ، ملتیا به هم ورسره کوي او ملتیا به هم ورسره بیا کوو، بیا به طرفداري هم کوو. خو که چېرته ښه کارونه وکړي، اوس خو لا سری وخت دی، معلومات نه کېږي. نو انشاءالله تعالی یو خو داسې دی چې موږ باید مایوسه نه شو، ځکه یو شی چې راغی اوس په دې باندې موږ پوهېږو چې دا شی په خپلو سترګو وینو او بیا یې نه منو. نو دا خو بیا هغه د انسان هغه لکه مونږ به چې ګلمرجان مانی، ګلمرجان چې به بیا د چینې منم، بیا هغه حساب د سړی ځي، ځکه چې یو شی ویني او ګوري چې دمانې راځي، نو بیا په دې پوه شه بیا که ته یې منې که نه منې، لکه هغه ستا نه خوښېږي، خو بیا هم د مجبورت نه به هغه شی ته منې. لکه نه یوه ورځ باندې مخکې مونږ یو تبصره کوله، بیا یو ځوان پکې دا ویلی چې تاسې چا ته کمپین مه کوئ. ما ورته وویل وروره مونږ کمپین نه کوو، مونږ چې کوم حقیقتونه وینو ګورو د هغې په اړه سب خبرې کوو چې داسې دی. نور خو مونږ زما اصلي هدف یا موخه چې ده هغه د پښتنو د رایښولو لپاره ده، په لر او بر کې چې کوم پښتانه اوسېږي او دې د یووالي دپاره ده. که چېرته طالبان په دې وتوانېږي چې یو ښه اقتصاد لپاره کار وکړي، چې په دغه ځای کې د افغانانو یو پیاوړی اقتصاد ولري، نو او دا به دوی دپاره غټه لاسته راوړنه وي. بل دا کار وکړي چې مرکزي حکومت ډېر قوي کړي چې دا منم او دې منم نه خلاص شو. بل درېیم وړاندیز زمونږ به دا وي چې داسې رسنۍ سمدستي وتړي چې کوم یو د افغان او د افغانستان ضد فعالیتونه کوي او د هغې پر ضد باندې تبلیغات کوي، باید داسې رسنو ته هېڅ اجازه ورنه شي. په راتلونکي کې باید داسې ګوندونو ته اجازه ورنه شي چې هغه د افغان ضد او د افغانستان ضد باندې. نو دغه رقم باندې که دا کار وکړي، نو انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به یو پیاوړی افغانستان وګورو. خو موږ نه پوهېږو چې شاته کومه لوبه روانه ده، دا دې نه یو الله خبر دی. نو هغې ته خو لا اوسه پورې پوره معلومات نه کېږي، ځکه چې ځینې شیان داسې وو چا ته په هغه د څوک چې د دې لوبې هغه لوبېدونکي وو هغه هم ترې خبر نه وو، ځکه داسې معاملې ځینې وشولې چې هېڅ چا یقین نه کوو. نو خبرې به په همدې ځای باندې بس کړو. انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به تاسو سره خپل معلومات او ځینې نورې تبصرې شریکوو. زه یو دوه خبرې کوم به راسب بس خبرې د نجیب راټولې کړم. ښه دوستانو، خبرې مې یو دوه درې خبرې مې دا دي چې زمونږ هغه مبارزه چې د پښتنو د یووالي په خاطر به دا به دوام لري. ډیورنډ مونږ د پامه نه وباسو او نه به هم د پامه ووځي. مونږ اصلا ټول دغه سرحد باید ورک شي او د پی ټی ایم به مونږ همیشه ملاتړ یستو، د پښتون ژغورنې غورځنګ او همیشه به د دې نه ملاتړ کوو. انشاءالله زموږ مبارزه به هماغسې دوام لري. نورو بس وخت نه نیسم، تاسو ټولو ته ښه شپه دوستانو. او په لوی الله سپارم، خوشحاله، آرام او سوکاله ژوند لرئ. تر بیا د لوی الله جل جلاله په امان.